الله الرحمن الرحیم. زه صاحب زر کولیاړوال په خپله دیره کې د خپلو ګرانو خوږو قدردانو میلمنو سره ناست یم چې د چملې نه راغلي دي. یو سرتاج دی او بل بالول دی، د کوګا سره یې تعلق دی او زما د فن ملګري دي. زه د هغوی شکریه ادا کوم. دې سره سره زما خپل کلیوال ملګری الیاس خلیل هم زموږ سره ناست دی او ستاسو مخې ته یو څو اشعار ږدمه چې د ټولو نه ړومبې خو یو نظم دی چې دا دی د خپل حسن او د زینت نه جوړه کړې ده. دا دی د خپل حسن دا دی د خپل حسن او د زینت نه جوړه کړې ده، خو موږ له د دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. دا دی د خپل حسن د زینت نه جوړه کړې ده، خو موږ له د دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. او تا چې حسن وشینده نو ځمکې اسمانونه شو. تا چې حسن وشینده نو ځمکې اسمانونه شو. ځای په ځای چینې شولې سیندونه دریابونه شو. تا چې حسن وشینده نو ځمکې اسمانونه شو. ځای په ځای چینې شولې سیندونه دریابونه شو. غرونه شو، دشتونه شو، باغونه شو، ګلونه شو، خو بیا د هغې حسن نه پیدا ښکلي مخونه شو. نو دا دې جوړ د چا د برکت نه جوړه کړې ده. دا دې جوړ د چا د برکت نه جوړه کړې ده، خو موږ له د دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. او ځکه ابراهیم انګار ته دانګې پروا نه کوي. ځکه ابراهیم انګار ته دانګې پروا نه کوي، خو ځکه اسماعیل د چړې لاندې جړا نه کوي. ځکه ابراهیم انګار ته دانګې پروا نه کوي، ځکه اسماعیل د چړې لاندې جړا نه کوي، او ځکه د فرعون نه یره ترخه موسی نه کوي، او ځکه د مجنون نه انکار خپله لیلا نه کوي. نو ټوله فلسفه دې د حکمت نه جوړه کړې ده. ټوله فلسفه دې د حکمت نه جوړه کړې ده، خو موږ له دې دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. او دلته داسې خلک دی منمه چې تا نه مني. دلته داسې خلک دی منمه چې تا نه مني. دلته داسې خلک دی چې ستا دا وینا نه مني. دلته داسې خلک دی ثواب او ګناه نه مني. دلته رڼا ورځې ته شپه وایي رڼا نه مني. نو خپله عقیده یې د نفرت نه جوړه کړې. خپله عقیده یې د نفرت نه جوړه کړې ده، خو موږ له دې دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. او دا قصور زمونږ دی چې قتلونه کوو مرګونه کوو. دا قصور زمونږ دی چې قتلونه کوو مرګونه کوو. دا قصور زمونږ دی چې جنګونه کوو شرونه کوو. دا قصور زمونږ دی چې په ځان باندې ظلمونه کوو. دا قصور زمونږ دی صاحب زره روان کارونه کوو. دا قصور زمونږ دی. دا قصور زمونږ دی صاحب زره روان کارونه کوو. او نو خپل عقیده هم د بغاوت نه جوړه کړې ده، خو موږ له دې دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. دا د خپل حسن نزاکت نه جوړه کړې ده، خو موږ له دې دنیا د محبت نه جوړه کړې ده. ډېر زبردست. جی دا خو خدای دی چې په یو نظر کتلو سړی سیږي،
بې انګاره پسې ځلو سړی سیږي سړی سیږي سړی سیږي سړی سیږي دا عادت دی د دې ښکلو سړی سیږي او کنه بابا ها سړی سیږي سړی سیږي سړی سیږي دا عادت دی د دې ښکلو سړی سیږي او کله ځان کې مرور او کله پخلا شي کله ځان کې مرور کله پخلا شي کله هسې په خندلو سړی سیږي کله ځان کې مرور کله پخلا شي کله هسې په خندلو سړی سیږي دا خو خدای دی چې دا ښکلي پیدا کړه دا خو خدای دی په دې ښکلو سړی بابا دا خو خدای دی چې دا ښکلي پیدا کړه دا خو خدای دی په دې ښکلو سړی سیږي او صاحب زری په دیدن باندې موړ نشو هسې تللو پر راتللو سړی سیږي او کنه بل بابا وایه راته اورو دی بس نه دوی بل بل هغه تا مونږ ته هلته مشاعرې له چې راغلی ونې هغه نظم د ونې هغه بابا نظم د ونې نظم ها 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 دا د ونې نظم دی دا زما ډېر مخکنی او شکر الحمدلله چې صاحب زر څه وایي هغه حالات مخې له راځي او خلک بیا وایي چې دا کول نه دي پکار دا ونه د دې بني ادم نه یو قسم ګیله کوي او خپل اهمیت ورته ښیي چې دا ونه د بني ادم ته وایي چې زه یوه ونه یم ما پرې نه کې ځواني ته ځمه زه یوه ونه یم ما پرې نه کې ځواني ده زما انسان تا سره سیوا مهرباني ده زما او زه د ازل راسې تا سره راغلی یم د ازل راسې زه د ازل راسې تا سره راغلی یم تا ته نږدې یم والله قدر نه لرې یم په دې ګرمۍ کې په یخ سوري مې خوبونه کوي نو بیا هم په ما باندې د تبر ګزارونه کوي په دې ګرمۍ کې په یخ سوري مې خوبونه کوي بیا هم په ما باندې د تبر ګزارونه کوي ما ته ښکارېږي چې خپل سود او تاوان نه پېژنې چې ته ما نه پېژنې بیا خو خپل ځان نه پېژنې ستا په محل کې میز پالنګ یم کرسۍ یم زه ستا په محل کې میز پالنګ یم کرسۍ یم زه ستا د واده ښکلې زانګو او ښکلې ډولۍ یم زه او ستا ماشومان مې په تختی باندې خطونه لیکي په دواړه مخه په انسې او حسابونه لیکي ستا د اکرم او د راجا بیډونه ما نه جوړ دي او کنه څنګه بابا ستا د اکرم او د راجا بیډونه ما نه جوړ دي ښه د بجلی ښکلي ښایسته بوډونه ما نه جوړ دي او ستا د بیلچې د سخسوري لاس کې هم زما دی تا د بیلچې او د سخسوري لاس کې هم زما دی تبر او تخذ تک ګوري لاس کې هم زما دی په تنکو پاڼو مې دا ستا ګډې بیزې مړېږي میخې غوایې خوري وخان پې په مزې مړېږي نو دومره مې پرېږده چې غټه شمه ستا یم زه بیا مې وړه وړه که خیر دی پې رضا یم زه اخر سفر دی دا دنیا پاتې پانی ده زما او زه یوه ونه یم ما پرې نه کې ځواني ده زما